السلام علیکم عظیم جواد او امید ساتم تاسو برو جوړیږي ملګرو دی ویډیو کلپ کې درسره یو میسج شیر کوم میسج د بروسلی په اړه کې تل ټول بروسلی پیژنې یا چې دا د مارشل آرټ او د کنگ پو یو ډېر مشهور ایکسپرت تر شوی و ملګرو په اړه یو کنگ پو ایکسپرت کې یو درې کوالټیز دي نمبر ون دوی هو ډېر ایکټیو وي سیکنډ دا شاپی ډېر زیات او د دوی باډي ډېر فلیکسیبل وي ملګرو په بروسلی کې عموم د درې واړه کوالټیز وو خو هغه په درې واړه کوالټیز باندې د دنیا مشهور پلیئر نه جوړ شوی ځکه چې دا په هر یو مارشل آرټ کې مارشل آرټس کې یا مطلب په هر یو کنگ پو پلیئر کې ای دی چې په څه باندې دنیا کې مشهور شوی وو نو هغه یو ټیکنیک وو ا ټیکنیک د سره د ویډیو کې شیر کوم لاول درته دا بروسلی په باره کې مې بروسلی پیدا شوی وو په هانګ کانګ کې او 50 کال مخکې دا کنگ پو یا د مارشل آرټ گیم چې بګیدل نو دا صرف چاینا ته محدود وو بیا دا بروسلی لاړ امریکا ته دی لاړ هالیوډ ته اول ته یو انسټیټیوټ یو اکیډمی کو لوکړه او امریکن ایکټرس ته د دې ٹریننګ ورکول شروع کو د کنگ پو او د دې مارشل آرټ چینیز کمیونټی څنګه پتو لګیدا نو هغوی دا ډېر مائنډ کړه دا هغوی دا خیال وو چې یار دا زموږ آرټ ته او دا چاته حق نشته چې یار چاینا نمبر دا چاته نه چینیز ته ټیچ کیا نو دوی بروسلی چیلنج کو او بروسلی ته چیلنج کیو وی چیلنج مطلب مارشل آرټ کې دا چې فائټ چیلنج کی ورته وی چې یار ته با اونگ جنگ مین سره مقابله کې اونگ جنگ مین عموم دا چاینا یو بهترین او ډېر زیات پای وخت کې بیسټ کنگ پو پلیئر وو چې ته په دې سره مقابله کې او کوپرس کتا دا مقابله وګټله نو تا ته بیا یاد لري چې ته اکیډمیم چلولې شي او ته امریکن ٹرین کولې شي کوپرس کتا دا گیم بیل وو نو بیا به ته دا گیم هم پرېدیا او امریکن ٹریننگ چې څنګه چې تلته هلته چې اکیډمی دا هم بندې امریکن به ٹرین کولم سب کې او دا گیم هم ټول عمر دپاره پرېدی نو بروسلی دا چیلنج ایکسیپٹ کو اغلا راغ چینا تھا پچانا کہ وہ گراؤنڈ کے مقابلے شو یو ډیر زیات بزرگونو خلق راغلی او بزرگونو تماشیان هوا اګه اپوننٹس مو چاچه نو غختل چیر بروسلی دی الته د آرټ د چینا نویس یو نور نان چینیز ته ټیچ کیا او دی کې دا بروسلی پین زمو چې کله گیم شروع شو نو بروسلی دا میچ په دا فائټ جس په درو منډو کې دا اون جیک مین نو غټو چې کله دی هغه دا گیم وګټو نو بروسلی پین هډر خوشاله هوا خو بروسلی په خپل ټیپ به سور اورډر هپا هوا اصل کې بروسلی یو ټارګټ ځان په ځین نیتلو چې هغه به دا گیم د اونگ جیک مین درې سیکنډو کې ګټو هغه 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 سره درې منټه مقابله وکړه نو بروسلی دا یو قسم شکست او دغه کو کنسیډر کو چې دا یو قسم د ماته شکست راکو نو هغه یو فیصله وکړه بروسلی بروسلی دا فیصله وکړه چې زه به یو ټیکنیک اوس ډیولپ کوم چې هغه زه خپل اپوننٹ سره د ما چې کوم مخالف دي هغه ته به یو سیکنډ کې باغ باندې شکست ورکوم او شپور هغه پریکټس وکړو او په اخره کې هغه یو ټیکنیک جوړ کو چې هغه ته ون انچ پنچ ہوئی یا داغے پوجا بانے اگر بٹو دنیا کی مشہور شو او دو پیو سیکنڈ کی مقابلے بیا گٹھ لے یا پل اپوننٹس لے بے شکست فرق کو لے لا ملگرو ا ٹیکنیک سنگ ہوا ا ٹیکنیک دا ہوا چہ دبا یو انچ مخ کی دا خپل فنگر یا ہینڈ دا یو لرگی دا بورڈ نمخ کی یا یو کین نمخ کی پلیس کو او ٹول پاور چہ کم دا ذہنی او کم دا جسمانی کم پاور او کم انرجی دو ابے اگے تشپ کو لگے ہینڈ تا پنچ تا او بے پنچ ور کو نگے کے باغ ہول کو سوراخ پہ پکے کوا دا غ ټیکنیک وو چې په دې وجه باندې دا بروسلی د دنیا کې مشهور شوی دی ملګرو دا خو یو کہانی وو دې کې میسج سره میسج دا دی چې زموږ مقابله زموږ کمپټیشن زموږ فائټ دا ورې بل چا سره نه دی زموږ فائټ ځان سره دی موږ د ځان نه ګټو نو ستاسو ځین کې چې کم ګول دی کم ټارګټ دی کم تاسو ځان یو سټینډرډ سیټ کړی دی دا هغې دپاره فائټ وکړې د هغې دپاره تاسو کمپټیشن وکړې یا کمپیټ هغې سره وکړې یا چې هغه وګټې یا دغه میسج دی بل دا کار دی چې زه یو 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 کوټ دا بروسلی ته وایم بروسلی وایي چې زه د هغې 1025 نه یاریږم کم چې یو پیر پریکټس شي خو زه د هغې یو پنچ نه ډېر زیات یاریږم چې هغه 1000 پیرې پریکټس شي نو تاسو هغه پنچ پیدا کړې په لیب کې چې کم پنچ یو 1000 پیرې پریکټس کړې تاسو عموم د خپل پیړ بروسلی جوړ شي دغه میسج